دله هر کاسمیټکس پاکستان دغه مزیدار خبرونه با روان دوانې ځی خبرې ترې بکو دا لهر پروډکټ حواله سره دین علاوه جناب نن حالانکه د جمیش په داد جمی په سبانې جناب مون سره د ناتونو مقابله او دغه د ناتونو مقابله زموږ داسې مقابله الحمدلله چې بری کې مونږه یو دوا درې یعنی درې کول ز شاملوم د پروګرام د فارمټ نه لکتاسو خبرو ما چې ز په دغه پروګرام کې د جمی په شپه زموږ کوم د لهر کاسمیټکس پاکستان پروګرامي په دې کې مونږه درې کول شاملو دغه درې کول سره دامن زموږ د ناتونو مقابله کوو پهلوی کولر لمونږ موخه ورکو درې یا سلور منټ ټایم یو کولر سره کې راته نات شریف وای دویم کالر لوم دغه شاندري سلور منټ او دریم کالر لوم څنګه دې درې سلور منټ ورکو دا غینه بعد بیا مونږه د اوټونو سلسله شروع کو دغه درې کولر سره دامن زمونږه بیا د اوټونو سلسله شروع کو چا د زیات اوټ ملاو سی پهلنی پوزیشن والے چې مطلب زیات اوټونو چاته ملاو سو او دې درې عدد کارت ملاویږي د لهر کاسمیټکس پاکستان له طرف نه په دویم پوزیشن باندې چې زیات اوټونو واغستل او دې ملاویږي د لهر کاسمیټکس پاکستان له طرف نه دوا د کارت ورته ملاویږي نو له خیره سره راځي بعد د ناتونو مقابله کې د لهر کاسمیټکس پاکستان ملټی نیشنل برانډ سو کې به موږ سره برخه اخلي او لهر پروډکټ بلازم استعمالوي چې لکه د ګرمه موسم شروع شوې دی او د ګرمه په موسم کې بتاسو کې دلی سره د ګرمه کو شکایت ډیر زیات را رواني مطلب ډیر زمګه خويندې بداسي وی ډیر زمګه ارونه بچ کم دی هغه بداسي وی چاوي تبا د ګرمه کو شکایت به وی یا بخارخ یا بچ کم دی سکن الرجي بوډړي راځاتوي دا ټول مسلو ختمول د پاره الحمدلله په مارکیټ کې زمونږه لهر انټنسیو گرین تاسو ته ملاويږي کوم چې الحمدلله د ګرمه کو مکمل خاتمه کوي د سپوري مکمل خاتمه کوي بل غټه خبره دارا چې پکچا باندې خارخ دی یا ډیر ماشومان به داسې چغیبا غیبا مطلب د ګرمه د وجه نه په پاخه شو وي مور پلار بیم ډیر زیات پریشان وي ماشوم هم ډیر زیات چیړ کوي دا غي د پاره په مارکیټ کې زمونږه الحمدللہ زبردست فارمولیشن والا زمونگا لہر انٹینسیو گرین تاسو ته ملاوی کی په 250 روپے باندې هغه استعمال کې انشاء الله تعالی اگر اواخ لای گرما کو ته مخ خو وای سپوری ته مخ خو وای مختلف قسمه د سکن اینی ها جناب سمر هم مسلی دی داغه د خاتمه د پاره لہر پروڈکټ اویلیبل مختلف مختلف پروڈکټ د مختلف مختلف مسلو د پاره الحمدللہ تاسو ته په خیبر پختونخوا کې ملاوی کی لازمن استعمال کې د ویختو مسلې در تر ولاړ سو دی ویختو غورځي کی بدرنګوال راغله د ویختو ګرش ور مسلې له کراغلی وغیره لپاره تاسو غواړئ چې مونږ ته دې یو خو پروډکټ ملاو چې هغه موږ استعمال کوو زموږ د ویښتو مسلې ختم شي نو بالکل جناب زمونږه لهر شیمپو تاسو ته ملاویږي وټامن ای وټامن بی 3 زمونږه په لهر الحمدلله په شیمپو کې شامل ده بل زمونږه لهر هربل فارمولیشن والا الحمدلله هربل فارمولیشن والا زمونږه لهر تیل تاسو ته ملاویږي دواړه استعمالول شي ان شاء الله تعالی د یو څومره هم مسلې دي هغه به مکمل توګه باندې ختمي کې او نیک پنیغه با مونږه د ناتونو مقابله یو څو منټو کې شروع کوو نو ماته ویل کیږي لاټلا جان فخر ثوابي پروګرام د لهر کاسمیټکس پاکستان